ستا د لاس نښې نښانې جانانه ما سره اوس هم دي پرتې جانانه تا مجبورۍ ته زما چرته کتل تا ضد نیولی و ته تلې جانانه په انتظار پسې مې خوري انتظار ستا په وادو پسې وادې جانانه سلامونه خوږو ستړي مه شئ په سوات کې د ارمان سراج سره ناست یم او غوښتل مې چې د دوی نه شعرونه ریکارډ کړم د سراج صاحب د دوی د والد صاحب شعرونه ترې ریکارډ کوم نو را سره مه لوسئ خپه که دې وښیږي بیا به پاسې خپه که دې وښیږي بیا به پاسې خو حوصله خویدو له مه ورکوه د پاسېدلو هنر مې زده که خو اول ځان لویدو له مه ورکوه او یو غل هغه وي چې راشي په تیاره کې په غلا راشي کور ته هلکې سامان لوټ کي او بل غل هغه وي چې مونږ یې منتخب کړو هم ولوټ کي هم ځان ته پسې لوټ کي او وایي چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د چړو په څوکو درشم او ته چې ما پخلا کوې څومره مزه کړي کله کله درنه ځکه مرور شي او وایي ستا د نازونو اداګانو لوګې ستا د نازونو اداګانو لوګې ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم او د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې څه شوتل نه یم چې بیا وشم د شکل نه د هر شي د قیمت اندازه لګي ګفتار نه د سړي د شخصیت اندازه لګي او دا ټیک ته چې الله په سترګو چاته نه ښکارېږي دا ټیک ته چې الله په سترګو چاته نه ښکارېږي تخلیق نه په خپله د قدرت اندازه لګي دا نن چې د هر چا سترګو کې غني غني کېږي د دې نه د پښتون د اهمیت اندازه لګي او چې دوست یې ورته مه وایه چې دا حاجت مې سر کا دوستانو ته د دوست د ضرورت اندازه لګي او چې کور ته دله راشي او تا ستا په کور کې وژني سراج دې نه ستا د شرافت اندازه لګي ډېر ښه دی ارمان اوس هم تا پسې جړېږم خو لږ لږ اوس هم تا پسې جړېږم خو لږ لږ د نارنج په شان زړېږم خو لږ لږ او څنګه چې ما ته لږه لږه رایادېږي څنګه چې ما ته لږه لږه رایادېږي زه به هم درته یادېږم خو لږ لږ او ستا د یاد ګوره وریځ مې په سر ګرځي ستا د یاد ګوره وریځ مې په سر ګرځي لکه واوره ویلې کېږم خو لږ لږ او خپه نیولی شم چې ستا په کوڅه وړم خپه نیولی شم چې ستا په کوڅه وړم په شا وګورم ودرېږم خو لږ لږ او سر مې سپین ملا مې ټیټه ویښته سپین شوخلک انداسه ملا مې ټیټه ویښته سپین شوخلک انداسه خو بیا هم در نظارېږم خو لږ لږ او یو ورځ به ټول سیلاج له دنیا لاړ شم مودې وشوي چې مړ کېږم خو لږ لږ زما جانان دے او کپ بازار میں خرڅوي وسره زما کړه دي سنگار دے لیلا خمارو سترګو دې په زړه ویشتلې یا ما کړه دي سنگار دے لیلا او جانان غم دی مسلمان دے او ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسوینا کړه دي سنگار دے لیلا ګودر ته دواړه خویندې راغلې او یو ویشتل کړې بل غشور کوي ناو کړه دي سنگار دے لیلا او زما دي څه وکړو چې لاړې او خپله بجاړې ما بغواړې نه بیا ما کړه دي سنگار دے لیلا